شیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. دا موږ سره چې کوم دین په مختلفو تاریخونو باندې چې کوم دین مختلفو د ډکیتۍ وقوع شوي د شپې، چې په هغه ډکیتو کې چې کوم دین جناب ڈی پی او صاحب آصف بادر صاحب چې کوم دین سخت هدایت جاری کړ، او په هغه کې چې کوم دین یو ټیم تشکیل کړ چې بیا دا وقوع تاسو ټریس کړي. په هغه ټیم کې چې کوم دین زموږ ډی سپی سر کړی یار محمود صاحب چې کوم دین دا سربراه او موږ سره چې کوم دی نو مدد خانو زوما او صادق خان چې کوم دی نو د دې ټیم حصہ وا پای باندې چې کوم دی نو موږ کار وکړو. لومړی وقوع چې کوم دانو هغه په دې کې د عثمانزو کې د اصلحې یو دوکان والی شو چې دا غیر رپورټ چې کوم دی ارشد نومې یو سړی چې هغه په 22/23/2021 باندې دا وقوع شو، او هغه وویل چې بای زما د دوکان نه چې کوم دی نو 30 برتماچاري پیټرو ایم پی 5 دا او کارتوس تلی دی. پا آئی که چه کم دی نو مونگ کسان اونی و چه داغن یو نوم امتیاز دا بل رضا والله دی، او پا آئی که مونگ دا دی نا اسلحا و داغی چه کم دی نو 58,000 روپه ریکو دی نو که بلا وقوه چه کم دا نو آغا پا 28/8/2021 بانده اوشو چه داغی رپورت چه کم دی محمد طارق عزیز و اتمانزه او که او آغا داوی چه بایی زمان دا ایزی پیسا دکان دی او زه چې کوم دی نو ما سره د ایزی پیسا پیسې وي، او زه کور ته راتلم چې نامعلوم درې موټر سایکل سوار چې کوم دی په ما باندې راغه، او زما چې کوم دی نو 7,000 روپۍ او درې موبایل چې کوم دی نو دا رانه د اسلحې په زور باندې واغشتې. پای کې چې کوم دی نو مونږ کار وکړو، نو پای کې امتیاز سلمان او رضا الله چې کوم دی دا کو د هغې نه مونږ چې 30-25,000 روپۍ د هغې نه ریکوري د هغې وکړه، او په وقوع کې چې کوم موبایل تللی وو هغه ستاسو مخامخ پروت دغه موبایل هم ترې ریکور کړو، هغه موټر سایکل چې په کوم باندې دي واردات لاغلو هغه موټر سایکل مونږ هم ریکور کړو. د دې نه علاوه بیا چې کوم دی په 25/10/2021 باندې په بای پاس باندې چې کوم دی نو یو بله وقوع وشوه چې د هغې رپورټ مونږ ته قدیم خان چې کوم دی نو هغه رپورټ وکړو چې بای زه په بای پاس چې کوم دی ولاړم زه د چوکیدار یم، او په موټر سایکل باندې درې کسان راغل چې بای زمانه موبایل او پیسې غشتو کوشش وکړو چې ما نه ورکول په مزاحمت سره چې کوم دین هغه دی اوښته هغه شدید زخمی شو. په دې باندې چې کوم دین مونږ کار کو په او وقوع کې چې کوم دین هم د امتیاز فرحان او سلمان الک شامل چې دا تاسو مخامخ ولر دي دین مونږ چې کوم دین هغه موبایل او هغه پیسټل چې په کوم باندې دی وقوع کړو کوم باندې کس چې کوم دیشتو هغه موبایل او هغه موټر سایکل چې کوم دی په وارداتو کې استعمال کړو هغه مونږ چې کوم دی نو ریکور کړو. دا کسان ستاسو ته مخامخ دي او زه چې کوم دی نو د ټولو ملګرو ته چې کوم دی دا پیغام کوو چې بوی دا غلط کار انجام غلطي تاسو هیڅ قسمه چې کوم دی نو غلط کار مه کوئ، دین انجام به د دې غونډه کیږي.